سلامونه ګرانو لیدونکو، د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. لمینه یوټیوب چینل څخه اشرف غنی او پی ټی ایم ازار ووهه. پاکستانی پوځ یو افغان ضد خبریال نیولی. دې خبریال په جامه کې د پوځ پخوانی ملاتړی او د عمران خان مرید عمران ریاض خان د غدارۍ په تور نیولی. هغه چې تل به یې د پوځ او ایس ای خوشحالولو لپاره ولسمشر غنی او پی ټی ایم مخالفت کوه. منظور پښتین به د افغانستان د ملي امنیت جاسوس ګڼه، خو اوس بیا هماغه پوځ نیولی وایي تا هیواد سره غداري کړي. یاد دی وی چې عمران ریاض د کابل د سقوط په ورځ د پیغور په ډول لیکلی و چې د پښتون ژغورنې غورځنګ ای ټی ایم ماشین بند شو، ځکه اشرف غنی وتښتېده. د افغانستان له خاورې پر ازبکستان 15 تیغوندي توغول شوي هوایی ځواک یې پر حیرتان ګزمي کړي. حیرتان کې ځایي سرچینې پر ازبکستان د 100 توغوندیو د توغولو خبر ورکړی. سرچینې وایي چې سې شنبه د چنګاخ پر 14 د مازدیګر 4:30 بجې د حیرتان بندر ښارګوټي څخه د ازبکستان ترمیز ښار باندې 15 توغوندي توغول شوي دي. د ازبکستان امنیتي چارواکو د دغه هیواد پر ترمیز ښار د 100 توغوندیو د لګېدو خبر تایید کړی. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د افغانستان له خاورې څخه سې شنبه مازدیګر د ترمیز ښار په استوګنیزو ودانیو 15 توغوندي لګېدلي. د دغې پیښې د مرشوب لپاره څه نه دي ویل شوي. د پیښې وروسته د ازبکستان هوایي ځواکونو د حیرتان بندر په اسمان باندې ګزمه وکړه. تر اوسه د دغه برید مسؤلیت کومې ډلې نه دی منلی. له دې وړاندې هم پر ازبکستان راکېټي برید شوی و چې هغه مهال یې داعش مسؤلیت منلی و. ملا هیبت الله وایي د امریکا په ګډون د نړۍ له ټولو هیوادونو سره ډیپلوماتیک تعامل غواړو. د طالبانو مشر د لوی اختر په مناسبت په خپاره شوي پیغام کې ویلي چې امریکا په ګډون له ټولې نړۍ سره ډیپلوماتیک تعامل غواړي. د طالبانو مشر ملا هیبت الله په دغه پیغام کې چې نن چهارشنبه د چنګاښ په 15 خپور شو، ویلي چې د نړۍ له هیوادونو سره د اقتصادي او ډیپلوماتیک تعامل غوښتنوال دي، او دا تعامل د افغانستان په ښې ګڼې ګڼي. که څه هم پرون د افغانستان له خاورې په ازبکستان سو توغوندي وتوغول شول، خو د طالبانو رهبر ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه کارېږي. د طالبانو مشر د لوی اختر په مناسبت په پیغام کې د نجونو ښوونځیو پرانیستلو ته اشاره نه ده کړې. ملا هیبت الله خونزاده هیله ښوولې چې افغانان دې له دغې ډلې خپل ملاتړ اعلان کړي. پاکستان وایي د یوه کال لپاره په کلدارو د ډبرو سکرو واردات تایید شول. په داسې حال کې چې طالبانو رد کړي وه، خو پاکستان تایید کړي چې د یوه کال لپاره به د افغانستان د ډبرو سکاره په کلدارو پیري. د پاکستاني رسنیو د راپورونو پر بنسټ د دغه هیواد د اقتصادي همغږۍ کمیټې تازه پریکړه کړې چې د یو کال لپاره به له افغانستان څخه د ډبرو سکاره واردوي، او دا سکاره به د ډالرو پر ځای په کلدارو پیري. د پاکستان د اقتصادي همغږۍ کمیټې ویلي چې د اقتصادي ودې لپاره باید ډالر وساتل شي او په محلي پیسو کاروبار وشي. تر دې وړاندې د پاکستان نوي لومړي وزیر شهباز شریف هم سوداګرو ته امر کړی و چې د افغانستان د ډبرو سکاره په کلدارو وارد کړي. پاکستان دمګړې د انرژي له سخت کمښت سره مخ دی، او هڅه کوي د افغانستان له ډبرو سکرو په استفادې خپلې اړتیاوې پوره کړي. حامد کرزی ویلي کابل کې تیره غونډه د طالبانو خپل منځي ناسته وه. وایي ما د لویې جرګې غوښتنه کړې وه چې ټول افغانان پکې استازي ولري، د افغانستان د اساسي قانون تغییرات او رسمیت پیژندنې مسایلو باندې بحث وکړي. یو افغان روحاني مشر ظریف بابا هند کې وژل شوی. د هند مهارا شاترا ایالت کې د مسلمانانو یو روحاني مشر خواجه سید ظریف چشتی چې په خټ افغان او د ځایي خلکو لخوا په صوفي بابا مشاورو د ناپیژنده وسلوالو لخوا وژل شوی دی. هندي رسنۍ وایي پر 15 کلن خواجه ظریف د سې شنبې ماښام د مهاراشاترا ایالت ناسک ښار کې ډزې شوي او ځای پر ځای وژل شوی. ویل کېږي هغه له کلونو راهیسې دغه ښار یولا سیمه کې اوسېده، او هند کې زرګونه مینوال او پلویان موندلي وو. پولیسو ویلي وسلوال څلور کسانو د خواجه سعید موټر کې د پیښې له ځایه تښتېدلي. د ځایي پولیسو یو چارواکي ویلي عیني شاهدانو دغه سړی د موټر چلوونکي خلاف شاهدي ورکړي، او هغه د څېړنو لپاره نیول شوی. د خواجه سعید ظریف چشتي د وژلو انګیزه لا نه ده معلومه، خو اټکل دا دی چې ښایي د ځمکې پر سر وژل شوی وي. د هند NDTV رسنۍ لیکلي چې هغه له دې کبله چې د افغانستان وګړی و، هند کې د ځمکې اخیستو قانوني اجازه نه درلوده، خو د ځایي خلکو په مرسته یې یو څه ځمکه ترلاسه کړې وه.
وروستي سیلابونو خلکو ته درانه مالی زیانونه اړولي. په یو شمیر ولایتونو کې وروستي سیلابونو خلکو ته سخت مالی زیانونه اړولي. د راپورونو له مخې تیره ورځ د غزنی، پکتیا، خوست، زابل او میدان وردګو ولایتونو په ګډون د هیواد په یو شمیر نورو ولایتونو کې تر سختو بورښتونو وروسته راوتلو سیلابونو ګڼ شمیر کورونه نړولي او دغه راز یې ګڼې کرنیزې ځمکې هم وړي. د راپورونو له مخې وروستی سیلابونو په غزنی او میدان وردګو ولایتونو کې تیاره مړۍ د خلکو له خولې څخه اخیستې ده. د غزنی ولایت د اندړو، مقر او ګیلان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې وروستیو سیلابونو یې تیاره درمندونه وړي دي او د ټول کال خواري یې د سترګو پر وړاندې پر اوبو لاهو شوې ده. پوتزول وایي له ویاړ او هوډ سره د افغانانو خدمت ته راستون شوی یم. افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستیال استازی وایي هڅه کوي په دې حساس وخت کې له افغانانو سره خپلو مرستو او همکارۍ ته ادامه ورکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازوالۍ نوی سیاسي مرستیال مارکس پوتزول تازه څرګندونو کې ویلي چې له ویاړ او هوډ سره افغانستان ته راغلی. د ده په وینا هڅه یې دا ده چې وکړی شي په دې حساسو شرایطو کې له افغانانو سره مرسته وکړي او د دایمي دایمي ثبات د راتګ لپاره کار وکړي. پوتزل تر دې وړاندې په افغانستان کې د المان سفیر او د افغانستان لپاره د المان ځانګړی استازی هم و. هغه په ډیپلوماتیکه برخه کې شاوخوا 20 کاله تجربه لري. په ادبیاتو کې تر ماسټرۍ پورې زده کړې کړي دي. په المانۍ، دري او انګلیسي ژبو خبرې کولی شي. هغه د ملګرو ملتونو د عمومي منشي له لورې په افغانستان کې د مرستیال ځانګړی استازی ټاکل شوی دی. د افغانستان ابن سینا خصوصي موسسې رئیس ډاکټر انوالحق جبارخیل کابل کې د ناپیژنده وسلوالو لخوا په مرموز ډول وژل شوی دی. د کابل امنی قمندانۍ ویان خالص زندران بی بی سي ته ویلي ښاغلی جبارخیل درې ورځې وړاندې د کابل د باګرامۍ ولسوالۍ اړوند سید جمال الدین افغان خارګوټي کې وژل شوی. ښاغلی زدران وایي د دوی امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې د ښاغلي جبرخیل وژنه کې ښکیل کسان پیدا او د قانون منګولو ته وسپاري. ډاکټر انوارالحق جبرخیل به ځان یوازینی فیلسوف معرفي کوه او په ځایي او خواله رسنیو کې لنجمنو بحثونو تر ډیره د خلکو پام وراړولی و. د سیمې خلک وایي د وژلو وروسته د هغه سر غوڅ شوی.